یقیناً چې تاسو خو ډېر زیات پروجیکټس کې کار کړی دی پنجابې حوالے سره هم تاسو کار کړی دی د پښتو یو خپل خوند یو خپله مزه ده داسې لیونی تا چېرته تاسو چېرته پنجاب سایډ ته لیدلی دی چې تاسو سره دومره مینه کوي یاره ګرځېدلي خو ډېرو خو واقعي دمګه د پښتنو چې کومه مینه ده نو دا په نورو قومونو کې ډېره کمه ده او د دې مینه چې کومه ده دا داسې بې لالچه ده شډاله مینه ده हमने पहले भी शो किया है और माशाल्लाह वो बहुत कामयाब हुआ है और ये भी बहुत अच्छा हमारा शो जा रहा है आप लोग ज़रूर आइए इसे देखिए बारिश भी हो रही है लेकिन आपकी प्यार और मोहब्बत है और आप लोग आए हैं यहाँ पर हमारा शो देख रहे हैं हमें अप्रिशिएट करें हम चाहते हैं आप आएँ और ऐसे ही अपने मुल्क के सपोर्ट करें और हमारे शो अच्छे जाए एतवार वाले दिन यहाँ पे एक अवार्ड भी है खुसूसी शो भी है आप लोग ज़रूर आइए मेरी तरफ से आप लोगों को सबको इन्वाइट इसको क्या पैगाम देना चाहती हूँ यही पैगाम देना चाहती हूँ प्यार करें और प्यार दें बस आप लोग आएँ आपकी वजह से हम हैं और बस हम आपका इंतज़ार करते हैं हमेशा جدا وخت موږ سره پښتو فلم ډایرکټر ارشد خان موجود دی سره خبرې ترې کوم السلام علیکم وعلیکم السلام موږ تاسو ودونه چې کوم شوی دی د بچو والی د مبارکۍ درکو جی ډیره ډیره مهرباني تاسو هم شکریا چې تاسو خپل قیمتي ټایم وخت کې او راغلي وي او هغه اٹینډ کړو جی نن تاسو سلمات شو لګیدلې د شو په حواله پس پیغام ورکول غواړم بس شو دا خو یو عوامی شو دا نن سبا فلمونه لږ کم شوي دي نو موږ وایو چې دا خلک انټرټین شي عوام د پاره سره انټرټینمنټ په کار دی نو به دې د پاره دا شوګانې چلی هم دي او دا د مونږ فیډریشن دی شاهد خان او ارشد خان فیډریشن دی د طرفه د مونږ ټوټل ټیم د پاره هغه ایوارډونو پروګرام کړی دی نو امید لرم چې ډېر پبلک پر راځي او دا به انجوای کوي ایوارډ به کم کم هنرمند ته ورکول کیږي دا تقریبا زموږ د فلم چې کم کم آرټسټان کم کم سنگران دي کې موجود دي ټولو ته به انشاء الله ملایو موږ خبر شوې تاسو نه فلم مور روان دي نوم څه دی او کله بستو او انشاء الله موږ نوې فلم نوم اناونس کو چرته لوفری چرته ملنګي د دې رائټر د سعید تاکاله میوزیک شاکر زیب کوي او بس کوشش کو چې او خ فلم جوړ کو او ان شاء الله امید لرم دربا چې خبي کا خیر دی ریکارډینګ بکل سٹارټ کیږي بکم دیګه به سٹارټ کیږي د دې ریکارډینګ به ان شاء الله دی 20 مارچ نه سٹارټ کو په لاهور کې جی ګرانو غتون کو چې موږ تاسو سره ملاقات کوو نو هیڅ تعارف محتاج نه دی تاسو به ډیر نوم او لیدلې په فلم کې چې کله فلم شروع کیږي سعید تکالی خو په مخامخ کې تاسو نه ویلې نو تاسو سمو سعید تکالی خایو السلام علیکم جی وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاتہ نو موږ کوم په خپل چینل باندې هرکلی وایو تاسو ډیر مننه تاسو ډیر مهرباني ده تاسو مینا را نن سبا سم سرپیا دي سم رائټینګ نن سبا خو موږ د ارشد صاحب یو فلم دی چرته لوفری چرته ملنګي نو هغه کې اخته ان شاء الله سکرپټ مکمل شو او اوس ان قریب دی 15-20 مارچ پورې شوټینګونه شروع شي ارشد صاحب ډایریکټر دی او په هغه کې چې کوم دی شاهد خان دی ارباز خان دی جهانگیر خان دی او نورم پکې ډېر ښه ایکټران دي انشاء الله څنګه چې مخکې فلم ودی ته لوفری وي یا لوفر دا غیر کامیابی نه پس دا ارشد صاحب یو بل دما کړه ان شاء الله خو وی چې وی ګوري ما خلکو ته خواسته چې ټول راشي خپوینه اختر کې پارشد سلیما کې وګوري
ګرانو کتونکو دا سره موږ سره یو مشهور هنرمند او سنگر ولاړ ده نیرو لیکن دا سوال ډیر غانی اور دی دیا هي سره خبر ده کوته شول راغلی ده السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه ښه جوړې برابرې ټول مکه ته موږ خپل چینل مال هرکلی وایو ډیر مننه چینل ولم ډیر زیاته مننه لا دلته زمونږ شو ده پاشن سلیما کې منوالو مونږ وایو چې تاسو ولم راشه ځکه چې موږ راغلی تاسو ته پاره یو تاسو په ډیر زیاته مننه یو ډیر خپل شو ده ها دا شو په سورز ویه دا دوه ورځې نور هم ده د خیره سره ځکه کوم هنرمندان تاسو سره پاره شو کې پښو کې زموږ سره خه آرټستان ډېر زیات شاهد دی پکې جانګیر دی پکې ارباز خان دی پکې ها خپل مینوال ته بس پیغام ورکول غواړي دا ټیم موږ خپل مینوال ته دا پیغام ورکول غواړو چې موږ راغلی ستاسو د پاره یو امید لرم چې تاسو خامخا راشه دا مخبوس شاهد خان په ډرشن نور خان موجود دی ای سره خبره تر کو السلام علیکم وعلیکم السلام ګونه مخکې ته مخره کلی وایو جی ډېر مننه ډېر مهرباني تاسو راتګ بېدونه باران کې تاسو درا له هټه موږ راغو نن پښه څنګه سلیما کې چې کوم دینو ډېر خپل شو لګې درې دا شو په خوله بس پیغام ورکول غواړي یاره دا خو شکر الحمدلله ارشد سلیما کې ځل بیا دا ټول غونډه را غونډه شوی دا او ډېر ګرمه شو دا ډېر خو پر پامسان راغلی دي په دې کې خاص کر شهید صاحب او اربا صاحب جانګي صاحب درې وانه بیا ځل راغلی دي او دې سره سر ملک د لاور نا صاحب نور راغلی دا او ډېر ګرمه شو دا او زمما ټول مینوال د خواسي چې د شول راشي دا ان شاء الله نن هم دا سبا هم دا اتوار به زم دا خاص کر اتوار به دی کی اومېګا ایوارډ شوم دا په یوه باندې ټول چا چا خبر پامې سکي دا ایوارډ ملاوي د آل پاکستان شیطان انرشان فیډریشن لاړه جدا وخت موږ سره علي جمال موجود دی فلم سٹار ای سره خبره ترې کو السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه یې نن پاشس خان سلیما کې ایوا شو دا موږ رالو تاسو خو ماشا الله ټف کول ډانس وکړ پسټیج باندې دا ډانس هم چرته زده کړل ولا چرته هم زده کړل نه خو بس لګي خپل مهنت خو روګي موږ خبر شو وی دا اټا پر څه کم دی ایوا هم موږ ته باور کول کیږي وټ باور کې بس وای دا بس خبره ده چې بن کارون لري وډونه ورکه اغیل خپل حق ورکه دې باندې فنکار سره خوشحالي او په کار دي چې دی فنکارون لري وډونه ورکه خپل مینوال ته بس پیغام ورکول غواړي بس پیغام دا ورکوم چې خپل کیرو ولي ساتي او مینا کوي خپل سره جی ګرانو کتونکو تاسو پروګرام کوته یقینا چې تاسو ډېر زړه خوشی وي موږ هنرمندانو سره خبرې ترې کوي شاید خان سره اور باس سره او نور سره مدا کړو نور راغلو ای سره موږ خبرې ترې کوي چې تاسو ډېر پروګرام ډېر زړه خوشی وي نو موږ نو چې اجازه ترا کې تر بل پروګرام پورې بل پروګرام کې موږ بیا حاضر وګو تکمن من شهاب سره ملک شازی پښتو نیوز پېښور Thank you.